غریب مدد گار نہ ہو. دینی کارونا کی کی احکامات روز رکولو کی کی لکہ چمان عید و حج نے ملان شد چمان نصرائی تو دا غریبانا من امداد ہوئی کی چمان نصرائی تو قربانی کو لے کی خدا کے غریب مدد گار نہ ہو. دادا غریب کا تیارے ہوئے ذریعہ خدا مال قانون ملا پاس اور پکال کی اوزن نے اللہ تعالیٰ بلا دا زکار پہ دوار کو زکار خود کو اللہ پر کوئی آسان ستار میں استا اور دا دھونی میں دی دی فصل کی دھونی میں دی دھونی کو سرمان کو دوار کو اور پکال کی اوزن نے اللہ تعالیٰ بلا پر روز بار دی دی دا اللہ پر کوئی بھی نکی ہے کہ حالات سازی بھی نکی ہے یاد اللہ کی بڑی ذات دلی کو خود سرا سرا چندہ کا دو قربان ہے سانسی چندہ کا ملا رہے ہیں مستاف کی داود ہم آف کو درجات کی جبوں سے جاؤ گا مقبیر کو ایک بھی گو گا سال کو دی پارا کتا مچا ہو جاؤ گا اب یا کوئی نہیں ہوئی بہت سکتا ہے پارا کتا اس کا اقرام کا آل اللہ رہی ہے Thank you.
Dar la responsabilitate,
دا
वापिस लाश ला रहे मतलब दो का सहले से पत्रिका सहले से लोगों का सहले से तो उस तकबीर और खाता दागी का कीमत मान और ताकत नहीं ले रही है तो तब एक कमजोरी का साथ में पूरा जमा शुरू असब कर कर तो सब हो गए जो उसकी भी कोई कहनी नहीं थी कि रे दो का रुपली पसंद कर रहा था वो एक लस दे से फिर से शुरू फजर दी के दिन जी खाने का तो वो है यो से तो पे उठ रहे हैं तो वो है यो से वो बोल रहे हैं असल में शुरू से ابراہیم چې کوم کټ کوڅه ته نه سمې بیت الله شریف سره
اجي اسوان تلم لي خوا ما رسو سبا خوا دا سي شي په يو په دا کي مګړي مګړي اي جو سمدا ابراهيم عليه السلام دا کو چاو چا دا مقام زاد نه پدغه ګړي باندې ابراهيم عليه السلام ولا ولا او دا معجزه او چې کله ابراهيم عليه السلام صلی الله علیه وسلم په دې خلا سلام زيده زيده خو دې کار کړه سو کې په حکم ته دلا سره سي دا نه تا پوازه کوي ځکه ابراهيم عليه السلام په دې ګړي ولا ولا او چې څومره زيب زيب بلیا چې دې دو نو هغه زيب مو له مو سره به کټه کړه تر چې دې دو مو سره اسماعیل علیہ السلام فا غٹ ور کولی نو او ابراہیم علیہ السلام فا آقی غٹ ولاد دی او برا گٹی نگئی او دی بیت اللہ شیل کامیر بیر کولی اللہ خدا خوکا بی قدر او بے بھوکا ربنا تحق ربنا انتا انتا السمیع والعلیم رب ما خدا عمل کو خدا یا قدریت کو اسلام پلا سلا سلا سنگ از اسلام خدا خدا مشان دیو کو خدا یا قدریت اسلام پلا سلا رب دا عمل زمین سے قبول کی گئی پر زوین کی اسماعیل علیہ السلام سے کان سر شیئے کی زبون جا ٹول رو طرف آقا رب دا عمل کو قبول کی گئی ابراہیم علیہ السلام سے عمل جون کی دلالہ ہر خود خود کڑے کڑے یہ جی کلے حاجی ربی اسماعیل علیہ السلام سے وانا قدب شرل نظمت کی بری خوضے خوضے آبی اللہ خلال نظام چلو چلو در حاجی ربی بھی او منڈی منڈی پدر سبا مروہ کی ہوا ہے ودر قربانے کا مرکت اور دماشون کو چین ہے اسماعیل علیہ السلام نے چڑھا کا مرکت داغت اردو پخوا کی جبریل امین رائے گا اور وزر ہوئو اور اللہ کا سمزم چشم جاری جاری اور دا سے قسم بلی چھے کلی میں ویلی ہو اور دا سمزم اپنی اس کے اگر حج اور عمرے نہیں کرے وہ دا سمزم اپنی خام خاص کی اس کے دم رائے اللہ ہندو کی برکت کا چھوا چھوا او بیا چې کله هغه شوم دې نظر هغه شوم بیا د الله تعالی په خاطر کړه خدای له موجود سره ولې دې ابراهيم عليه السلام سره ګوري له هو اني ارا في المنام اني اصبح غرقا ابراهيم عليه السلام سره ګوري له چې دا خپل زوی زم حضرت اسماعیل وایي او دې په وخت کې د اسماعیل عليه السلام عمر تقریبا 70 کال دی او د حضرت ابراهيم عليه السلام عمر د 90 سال زیات دی خو یا تقریبا 80 یا 80 سال د عمر کې علاوه حضرت ابراهيم عليه السلام د اولاد وو اسماعیل عليه السلام او د خپل وطن غږ د ماشوم د سیاسي چې د مور او پلار د زړه د مینې تارونه وچې سره لیدلې دي او دا په وخت کې دا خدام راغله چه ابراهیم سما حکم دی او انسانیت تو خواهی خواهی چه پا حکم باندې بوری ارس و عزوانی دیشی تا درود نمری نمری پا حکم باندې او تا ملاون نمری نمری او تا دوکا نمری نمری او تا رشوت نمری نمری او حکم دی تو گیره نمری نمری داو تا کیو کیو یو خبر آقودا پا خشتا ما خبرائی خواهی ویدالیه سوزی دا بیغتر نامیشتش اللہ سوزی ویختنا نشترشت دا سنت ابراہیمی دی بھی دی سر سنت دا بشتر بشتر اکثر کسان دیسی چیر چیر گیرے نوی خدا اللہ سوزی دا سر سنت را رجا اور در دو دور دا پارا دا پر خودل اب خدا اللہ سوزی پارا سنت ابراہیمی دی بھی دی اور دا سنت محمدی دی بھی دی کہ جو لکری سڑے دا سنت پرین دی او مخ مزین کی یہ پیغمبر علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم نفت سر و سر تو تکیر نیشن بے خوالے ہوگی او حضرت ابراہیم علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ کا حکم باندے و اخبر سوی باندے مشارش کرے گئے دا اخبر سوی دینے قربان کرے گئے یہ کہ دا قدمت کا پارا پارا یہ تعلیم دے دے کہ تاسو کا ملت دا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم او دا دا عبد اپنے دا ملت یو تعلیم دیم دے چو گوری اللہ کا حکم ماندی عرص و عزوانی دیشیش بی بی قربانی دیشیش وی بی دا غر کا اختر پر روز باندی پس آزی ماندی چاڑا را خیل بی دا سوڈا کی ابراہیم میرے میرے خوپا دشت و جیامان کی اپل معشوم زیم بی او بی بی پری خودل دا سوڈا کی ابراہیم میرے میرے د سواخ د خپل بچی پر خوده دام سنت ابراهیمی دی
دا کور سره سره دی دا قربانی سره سره دا خبر هم سره دی چې څنګه دا الله په حکم سره قربانی ورکول دا سنت کیږي نه دی نو دا کور سره دی قربانی دا چې خپل بچی او خپل بیوی دا الله په نوم او دا الله په حکم او دا الله د دین لپاره ته دی چې الله سبحانه او دې دا کار کړل دا سنت کیږي نه دی ابراهيم عليه السلام خو بلی او خو به یو ځل وځي حیران شو چې زه په زوی زه په تاسو او دا د یاد ځای ته د پیغمبر خو مو دا د وحي په درجه کې چې حکم دې الله را تاسو دا کما دا زمون د پاره د خالي وزو دا یو بو ترویه دا یو بو ترویه دا په معنا د شک شې د شک شې ابراهيم عليه السلام په شک شې دی ودی چې آیا ما ته د الله خو خپل چې زه خپل زوی د اسماعیل زم خبره وکړم او بیا دا یوم عرفه دا یوم عرفه د عرفات د ورځې نه نه راځي چې لکه ان عرفات دی خالق او زم خو عرفات عرفه د زوی د خالق شو نه نه په دې ځای کوی کې اتم ذل حجاج ابن یوم تربیه علی بیگی بیگی اتم ذل حجی دوی اتم ذل حجی چمیاش کل کل دیش پاس دا غد اختر او دا غد اختر دنیاش دی اتم الوز شیش دو شریعت کلی تا یوم تربیه ہوئی یوم تربیه دا شک شد ابراهیم علیہ السلام تا شک شدی و چی آیا زمان زوی زمان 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 نبیاتا ہمیں مستا عربی کی بشریعت کی یوم عرفہ ہوئی عرفہ دا تحارف نہ لیتا دا پیجنگلو نہ لیتا ابراہیم علیہ السلام دا اللہ حکم او پیجنگ دا چھ او با ما تا دا اللہ حکم دا چھ اقبل زویز نظر کر رہا تھا نبیا دا اختر وز دا یوم لکو تحیی دا دا قدمانے و رقمول وز دا و دی کدا مسلا مخی ترائی بانا چھ دا عرفی وز وزل فارد دلتا دا غٹا خبر نیو وز وقتی رہا او د دغه وجه د روجي ثواب ډیر زیات دی لکه یو روایت وایي او دا د هم از الحج باندې نبی علیہ السلام دا فضیلت بیان کړی نو د هم از الحج په دې طرف کې اشاره ده چې د فطرم ځای کې او ذو الحج بیا شروع شو او د دغه نه هم تاریخ راغلی نو دا به روز باندې ستاسو لپاره د روجي ډیر ډیر اجر او ثواب یا یوم عرفہ تو دا دا اختر نا یوم از بحقی ابراہیم علیہ السلام دا غشق و یقین بدل شد او حکم او پی جانے جانے چی او ما تا دا اللہ حکم دی چیزا خوال زبا دی چار را کارا کارا دی تا یوم عرفہ دا فور نو دا ادوار پا روز زمونگا نا کوئی تو روز اختر دی کل نشان نشان دا ادوار دا روز یوم عرفہ او د دغه یوم عرفه د یوې مزه د روجي اجر او ثواب اورې دي دي کې دوه روایت دي یو روایت کې دی په دغه روز چې چا یو روجه کوي دا د دوه کالو د روجو اجر او ثواب او تعالی الله تعالی کوي د دوه کالو د روجو اجر او ثواب او تعالی الله تعالی کوي او پر صراحه د دوه کالو ګناونه علاقه پاتې دي و یو چې ماته ما په ورځو کې ژوند شو اوره غلی د دې چې بیا عارفین په کوم په دې چې ژوند شو د دې عارفین پوری دي ټول کار چې د نه سونا نا قرباني شي الله پاک دې دې بری کې نه دي دا ان ضعف علم دې راکړي دا عمل لا هی ته مکمل د لو لو نه لم جو شو او یو د آینده سازه په کوم عارفې روزه پوری وایي نو در روان کال د عربی د وزي پوری الله پاک د ابن عبد المارق دو څه جواب بیا مفسرین علماء کرام محدثین په دې کې یک توجی کوي چې لکه در روان کال د مراد ما کې دوه څه په څه باندې وې دې کې دا مطلب چې لاول خو الله پاک په دې باندې شیطان د تسلط د ورته ورته چې د دې نه ګناه خطا وته دې باندې الله په کاله کې محفوظ چې د روجې نیولې د عربی د وزن او دوی مته جی دا کې چې چرچا د فرض د نه خطا ګنا او شوا
نورت المزرکی والا توبی توفیق پیدا ہی ہے او دی و توبو کا اسی و باقی توبا بیدا بنا اونا خارج کار ندی اوی روزی در روزی اجی و سواب سوار زیاد دیتوار دوار زیاد تو دا پاکوی لم سلیم سوشی شو کیا ہوں کسا او کنو زرانو تو دون دون ندی روزی دعوت حرود دی او بند روایت کی روزی کا خبر بل راوی راوی بند روایت کی را دی دی چنکم کس دا عرقی پروز زمین دیتوار وار دا ادوار پروز دا یومر وز وز دا خپل سترګو دا خپل غوږونو او دا خپل جیب حفاظت دي نو دا ټول ګناهونه الله پاک معاف کړي صرف په دې باندې چې دا غوږونو د سترګو او د جیب حفاظت دي نو ما په څه سوچ کوم چې دا په دې باندې حدیث ما سره دا مینه نه مینه ده مینه کار کا دی وحی کی دا حدیث پاک چله د استر په حفاظت باندې د ګوتو په حفاظت باندې د جیب په حفاظت باندې دا خو څه کاران نه لري د جیب لپاره خدای دې شړې کړی د میغل نه د شولې نه د لغو نه او د قصو قصو نه او د کنزلو نه او د بدرتو نه دا چې بلګا بند بند او د ګوتو نو د استر په ورکو د دې لپاره په واحد حل دا سیاسي لا خدای دې دا لکه عام عام زدا غواړم چې ما د سترګو د غوډو د بګونې فازه توشي نو سیوا د دې د فیسبوک او د یوټیوب او د ټویټر او د سونه د ټولو منځونه یې کدا دې اف اړې پړي دا دې غوډو د سترګو حفاظت خیال لستو محال لستو جوړ دا زمیان دی او حال نه او له وټو دې او بشتیا هیڅ نه کېدش دا عارفې په تاسو ته مسکه کوم موبایل دای شي نه دا مکمل کار ته ضرورت بل خبره وی زمو سره پر تکبیرات تشریف کا ان شاء الله د اتوار د سحر نه شروع کیږي د اتوار د سحر نه شروع کیږي او تکبیرات تشریف سره مناسبت د ابراهیم خلیل الله علیه السلام دا واقعا چې کوم ما شروع شوړی ابراهيم عليه السلام خو ولید او بیا خپل خوی راو او ځان سره روان کړ وی چې کله ابراهيم عليه السلام فورغه د مهاجرین په لور تا نو دا ډېر وفاد را دي وی چې ورې وړه مو او بیا ورغه و ته وی دا چې تما دا په چا دی پات کا او دې زمو زم د دوست ملاقات نه تا ابراهيم د الله خلیل او د الله دوست دوستو الله دوستو دی دوستو دا خپل دوست ملاقات کا دا الله ملاقات د جسم حق او کو بی حاضری بی بی اسماعیل علیہ السلام پاک پاو بی ہدی ولا ور کړه برمن سے کړه ستر کی ولا تور کړه پاتی ما پلی وتا وا چو چو پاتی پسی کے سړی پاتی او کار دی والے کی اوزان سره را روانه و دا دی لاوی نه پخ دی اصول شیطان تا بی حاضری بی بی امرار کی تا ته پاتہ شتا دا وین لا لا لی وی حاضری بی بی ور دوی چې دا کلی کی دی چې یو کلاب دی خپل لا کړه دی دا شي ای پدریم ځای پدریم ځای ای دیو تا کې یو کلی چې دا چې حکم دی وتا می پرې دې نه لالې یې لالې وی حاضری بی بی ور دوی چې دا چې حکم دی یو اسماعیل نه سج اسماعیل دی دا په حق باندې باندې وا او مت ته پیغام دی رسولانو هم دا چې جسمه پکار وتا په کور کې دا چې نشته تو کا چې وادم خادی خبرې دا چې په جوب کې چې د موس ازادي زادي زمن کې یو خبره په طرح پیغمبر علی سلام الله علیه و سلم صحابه راځي تاسو دې په بهتري نصرانه سره راځه بهتري نه نو سوق تا حق علی سے مستاس صحابه لا جواب اور پر حق علی سے نظر پاسي اور طلع فاطمه نے تاسو ته فاطمه دې تاسو را دوه بهتري نصرانه سوق تا رضی الله عنه تاسو و دې ویل جوړ نه بهتري نه زنانه هغه دا چند د پرتی سړی نظر په دې لګی دی او د پرتی سړی نظر د دې زنانه لګی دی وی ها او فور دی امر نه پټه مجلس کې نه شي نبی رسول الله تعالی تاسو کړه او خاطر یې سوي زو یې چې یو یو وی بهتري نه زنانه هغه دا چې دې زنانه نظر په پرتی سړی نه لګی دی او د پرتی سړی نظر په دې زنانه نه لګی دی نبی رسول الله فرمایي جواب کو دی بالکل ټیک ورکور استاد جواب دی وای دا جواب چې کوم دی زړه